أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زما خوگوشا گردانو مونږ چې دې فتح مکه چې نه دا شروع کړو پاږی کې مونږ دوه ټاپیکونه چې دا بیان کړو تعارف او پس منظر تعارف چې دې او پس منظر چې بچي د دې باندې زو مختصر خلاصه بیان کوم د یاد دهنې د فارم خلاصه کې چې بچي تاسو ته ذکر چې نبی علیه الصلاۃ والسلام چې په مکه کې خپل ژوندۍ څومره وباسلی و 53 سال بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د مکینا مدینې ته هجرت وکړو په مدینه منوره کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل ژوندۍ څومره وباسلی و 10 سال نو 53 سال سره چې کله 10 سال یو دي شنو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټوټل عمر جوړیږي 63 سال بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د مدینې نه چې مکی ته راځي هجرت کوي سویم هجری و نو د دې هجری جو بچا 8 هجری و میاشت د سوا رمضان المبارک و پدې کې د صحابه کرامو تعداد څومره نو پدې کې د صحابه کرامو تعداد چې هغه 10,000 نو دا زمون سره شو د خلاصه و دا تعارف کې چې دی بچیا دا تعارف زمون سره چې دا خلاصه ما تاسو باندې دویم نمبر چې هغه پس منظر د کوم حالات او د واقعات او د وجې نه چې دی مکه چې نه دا فتح شوې ده 25 هجری کې د کفار او قریش او د مسلمانانو په منځ کې چند معاهدات شو باغ چند معاهدات چې هغه سو هغه چند معاهدات چې هغه داو چې مسلمانان او کفار قریش د یو بل سره د لس کالو پورې چې جنگ باندې کوي یو معاهده پکې داو دویم نمبر معاهده چې هغه داو چې په عربو کې چې کوم قبایل هغه تبا ازادي چې نه دا به حاصل وي کاغه د مسلمانانو سره یو ځای کیږي او کاغه د کفار قریش سره چې نه دا یو ځای کیږي نو د دې معاهدې مطابق چې دی په عربو کې دو مشهور قبیلې وې یو چې بنو خزاو دویم نمبر چې هغه بنو بکر بنو خزان چې دی هغه د مسلمانانو سره یو ځای شو بنو بکر چې هغه د کفار قریش سره یو ځای شو بیا د بنو خزا او د بنو بکر چې دی یو بل سره چې دی د پخوان چې دی دشمنی را روانه وه بیا بنو بکر چې هغه ولګېدو بنو خزا باندې چې دی د شپې حمله وکړه چې د شپې حمله وکړه نو او د بنو خزا کسان چې نه دی قتل کړو نو دا هغه سوره حدیبیه کې کم شرایط چې نه دا مقرر کړی شو چې د لس کالو پورې چې د مسلمانانو او کفار قریش دیو بل سره چې جنگ باندې کوي نو کفار قریش ولګي دوی د بنو بکر چې د هغه حمایت او ملګرتیا وکړه نو دا هغه ملګرتیا په ځواني د سوره حدیبیه شرایط ختم کړی شو چې سوره حدیبیه شرایط کله ختم کړی شو نو د دې په ځواني چې د مسلمانان چې د مکه ترال او مکه چې نه دای فتح کړو دریم نمبر شر زمون سره چې دی هغه دا دریم نمبر ټاپک زمون سره چې دی هغه دا دی نبی اکرم صلی الله علیه و سلم سي مدد کی درخواست نبی علیه الصلاۃ والسلام د چره د مدد کولو درخواست چې دا مدد چنه چا غوښته تاسو بچیا چې دی پل کتاب چې دا وګوري پیج نمبر راوړل تاسو بچیا 29 او 30 29 او 30 نمبر پیج ته کله تاسو راوړل پدې کې بمونګه دریم نمبر ټاپک وایي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سے مدد کی درخواست اس ظلم و ستم پر بنو خزا کی طرف سے عمر بن سالم خزائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے و د دې ظلم و ستم په ځوانۍ چې بنو بکر لګېدلو د بنو خزا کسان چې نه دای قتل کړو و د دې ظلم و ستم په ځوانۍ چې نه د بنو خزا د طرف نه عمر بن سالم خزائی چې د نبی علی صلوات و سلام خدمت ته حاضر شو انہوںنے بنو خزا پر ہونے والی مظالم کی پوری داستان بیان کی و هغه چې نه بنو خزا باندې چې کم ظلم چینه ندا شو مکمل قصه چې نبی علی صلوات و سلام دا بیان کړه داستان مین داستان څه دی لشي قصه کہانی داستان مین قصه کہانی پین نمبر بچیا چې راول و 30 اب صلی اللہ علیہ وسلم نے قاصد قریش کی جانب درجہ ذیل شرائط کے ساتھ بھیجا بیا نبی علیہ السلام تو سلام چدے یو قاصد قریش و طرف تولی گو چپائی کے چند شرائط چرے ندا شامل ہوں وس قاصد چا دے لش بوڑھ بانے بچے چرے ندا مالک کلے دے قاصد مین جو لوگوں کو پیغام پہنچاتے ہیں کم خلق دچ پیغام رسائی دغی تچرے بچہ قاصد ویلش
وس هغه شرایط چې دی هغه سو اول نمبر شرط چې دی هغه دا بنو خزا کی جو لوگ لڑائی میں مارے گئے ہیں ان کا خون کا بدلہ دو چې د بنو خزا کم کسان چې دی په دې جنگ کې قتل کړی شي دی نو د دې په مقابل کې د بنو بکر کسان چې دی دا به قتلېږي یعنی قصاص چې دی دا به ته اغسته کیږي دویم نمبر شرط پکې سو بنو بکر کا ساتھ چھوڑ دو کبار قریش ته وی چې د بنو بکر سره چې دی حمایت او ملګرتیا چې دی نه دا پرې دی دریم نمبر شرط پکې سو اگر یہ دونوں شرائط منظور نہیں تو اعلان کر دو کہ صلح حدیبیہ کا معاہدہ ختم ہو گیا وہ کتا ستا دا دو شرطونه چې دی دا منظور نه وی کم دو شرطونه چې د بنو خزا چې دی دا غی قصاص ته واغسته شي د بنو بکر چې دی دا غی سره حمایت او ملګرتیا پرې دی وہ کتا دو شرطونه تاسو ته منظور نہیں نو د صلح حدیبیہ چې کم معاہداتی آوس شي ختم کړی شي نو دا زمون سره چې بچیا دریم نمبر چې ټاپک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مدد کی درخواست پدی کی بس چدے اہم خبر چدے او کم یادی ساتے بچا اولا اہم خبر چا او وگدا یاد ساتے بنو خزا کی طرف سے عمر بن خزائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونا د بنو خزا د طرف نہ چکم کا سرا غلے او د بنو خزا غپریا چ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا بیان کڑو حق کسو کو عمر بن خزائی بچا دا یاد ساتے عمر بن خزائی عمر بن خزائی اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پار قریش ته چې دی قاصد چې کم لے غلو هغه کې چن شرایط چې دی هغه بین پرشن هغه کې هغه شرایط چې دی هغه سو په بار قریش کو چن شرایط پیش کرنا اول نمبر شرط چې دی هغه کې دا بنو خزا کې خون کا بدلہ دینا بچی جتا تو سیدی چې دی کې دا درې شرایط او اولنې شرط کې دا چې د بنو خزا چې دی دا هغه خون بدله دی چې رینه واغسته قصاص سره داته واغسته شو دویم نمبر بنو بکر کا ساتھ چھوڑ دینا د بنو بکر سره چې د حمایت او ملګرتیا چې رینه دا پرې دی دریم نمبر صلح حدیبیہ کا معاہدہ ختم ہونا او د صلح حدیبیہ چې دا هغه معاہدہ ختمول نو دا دریم نمبر شرط چې وجیا دار غلی دی هغه په دې کې راغلو چې کتا ستا دا دو شرطونه منظور نه نو تاسو د دریم شرط چې دی دا صلح حدیبیہ کا معاہدہ ختم ہونا نو بیا چې دی دا دریم شرط چې دی هغه ودای چې صلح حدیبیہ 25 هجری کې کوم راغلو دا بس شي یې دا به ختم کړی شي دا زمون سره چې بچا دریم نمبر ٹاپک و سلورم نمبر ٹاپک زمون سره چې کمیو دی بچیا هغه دا دی قریش کی تجدید صلح کی ناکام کوشش و قریش دی تجدید تجدید مین تحقیق و قریش کله تجدید تحقیق وکړو نو بیا د صلح لپاره کوشش کو چې په هغه کې بیا دې څه شو ناکام شو بچیا تاسو چې دی خپل کتاب ته وګورئ پین نمبر دی زمون سره 30 قریش کی تجدید صلح کی ناکام کوشش قریش کے پاس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نمائندہ پوچھا تو انہوں نے جلبازی اور غرور و تکبر میں تیسری شرط منظور کر لی و دا قریش و دا طرف نہ چدے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا چدے یہ نمائندہ راولے گلے شو یو کس راولے گلے شو وہ حق کس چدے اگر دا جلبازی نہ او د غرور او د تکبر نه چې دی کار واغس او دریم نمبر شرط چې دی نه دی منظور دریم نمبر شرط دمون سره سو نه دریم نمبر شرط چې دی هغه داو چې د صلح هودی و معاهده چې دی دا به ختم کړی شي که دا دوه شرطونه تاسو ته منظور نه بنو خزا کا خون کا بدله دینا بنو بکر کا ساتھ چھوڑ دینا که دا دوه شرطونه منظور نه نو دریم نمبر شرط بدای چې د صلح هودی و معاهده چې دی نه دا به ختم کړی شي نو کوپار قریش دی بچیا هغه دریم نمبر شرط چې دی نه دا منظور کو لیکن جلی انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا لیکن ڈیر چدے پا کم وقت کی پا چدے کپار قریش تا احساس ہو شو چی مونگ نا چدے انہیں غلطی شوید چی مونگ دریم نمبر شر چدے انہیں دا منظور کو چی پا دے کہ زمونگ چدے تاوان دے اور مسلمانانو پا آغی کے چدے انہیں گٹا دا پیدا دا انہوں نے ابو سفیان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس صلح کی تجدید کرنے کے لیے بھیجا کپار قریش چدے بیا دا صلح دا پارا چدے ابو سفیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام تجرے نے دارا ولے گو ابو سفیان نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صلح کی درخواست کی بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام چدے ابو سفیان لگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تجرے د صلح درخواست کی چمنگ صلح کول جنے ندا واڑو چ کنگ
کله چې مونږه په چی هجری باندې چې دی کومه صلح کړې وه هغه شانتې صلح چې دی بیا برقرار چې نو دا وساتلی شي. اوس نبی علیه الصلاة والسلام دا خبرې څه جواب ورکوي؟ نبی اکرم صلی الله علیه وآلہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمایا. نبی علیه الصلاة والسلام چې په دې باندې خاموشی اختیار کړه، نه چې دی د ها جواب ورکړو نه د نهی جواب چې نه دا ورکړو چې مونږ نه صلح ته تیار او نه صلح کول چې نه غواړو. واسی کوئی جواب نہ پا کر وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا. او بیا چې دی ابو سفیان چې کله نبی علیہ الصلات والسلام ته جواب ورنکو نو ابو سفیان بیا رالی د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ او د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسې چرین دا راغی د دې لپاره راغی چې به دې ته خبره وکړم او دې بچی نبی علیہ الصلات والسلام ته به د صلح خبر وکړي. انہوں نے بھی انکار کر دیا لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چے داغی نے انکار ہو. پھر وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا. بیا ابو سفیان دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسی لانو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چنے دا دا نبی علیہ الصلات والسلام ترس زوے دے دا ابو طالب زوے دے نو دا بسی چکل الارل نو سا دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ابو سفیان تجھ پر افسوس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس بات کا عزم کر لیا ہے ہم اس کے بارے میں آپ سے کوئی بات نہیں کر سکتے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی وہ تعالیٰ رہ چھ دے افسوس تے چھ نبی علیہ الصلاة والسلام چھ دا کمی خبری ارادہ کڑی دا عزم مین عزم ہیلشی ارادہ منگا چھ دے دا آغی متعلق ہس قسم خبر چھ دے کول نغوڑو. ابو سفیان ہر طرف سے نا امید ہو گیا. ابو سفیان دار طرف نہ امید ہو نبی علیہ الصلاۃ والسلام چھ دے خوب بھی خاموشی اختیار کرا. حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ دے خصپا چھ دے انکار ہو کو نو ابو سفیان ہر طرف سے نا امید ہو گیا. اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ مجھے کوئی مشورہ دے. ابو سفیان جی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی مجھے مال سے مشورہ راکا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم قریش کے قبیلے بنو کنانہ کی سردار ہو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چے عطا فرمائی چے ابو سفیان تازو چے دے دو قریش دے دو بنو کنانہ دا حقی سرداری نو بچے دا خبر ویاد ساتھائی کتا ستا پہ امسیکیو دیکی یا پہ امتحان کی چردتا ستا دا سرائشی چے ابو سفیان چرے دا کمی قبیلی سردارو نو دا دا کپاری قریش دا بنو کنانہ چرے دا حقی سردارو. خودی لوگوں کی درمیان امن کا اعلان کر دو اور واپس اپنی وطن لوٹ جاؤ. تو چرے خلکو تا چرے دا امن اعلان وکا اخبل وطن تا چرے واپس لوٹ شاو. ابو سفیان نے ایسا کیا. ابو سفیان ہم داسی وکڑل اور واپس جا کر سارا قصہ لوگوں سے بیان کیا. ٹول قصے چ دے خلکو تے بیان کا خپل قبیلے دے چکم قصہ چ دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی خاموشی اختیار کرو حق قصے تم بیان کر. حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چ دے داغی نے انکار کرو حق قصے چ خلکو تے بیان کر چ رسولی دا پارا تڑو او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام او دا حضرت عمر، حضرت ابوبکر، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چ داودا رضی اللہ عنہ سب نے پریشان ہو کر کہا کہ یہ تو نہ تو صلح ہے اور نہ جنگ. ٹول خلق دا ہوئے کہ نہ دا خدا صلح دا اور نہ دا چلے انہیں دا جنگ. بچے دا زمان سر چھو سلورم نمبر ڈابی کو آگا دا قریش کی تجدید صلح کی ناکام کوشش پدے کے بعد اہم اہمی خبری چلے دا بیاد ساتھ ہیں کپار قریش کی تیسری شرط کو منظور کرنا. نبی علیہ السلام و سلام چکا مقاصد لے گڑا پدری شرائط سرا نو کپار قریش چلے کم شرط چلے انہیں دا منظور کو دریم نمبر شرط اور دریم نمبر شرط ہم سر سوا غدا ہوں سلح حدیبیہ کا معاہدہ ختم ہونا. اگر دو شرطوں نے چلے کپار قریش ونا منل اور دو سلح حدیبیہ چلے داغی معاہدہ چلے انہیں دا ختم شو. دویم نمبر کپار قریش کی طرف سے ابو سفیان کا صلح کے لیے بھیجنا. کپار قریش کی طرف نہ چدے د صلح دا پار کم کس چنے نے دار علی گلی شو نو دا چیر علی گلی شو بچیا دا سوگو دا او ابو سفیان دا ابو سفیان چنے نے دار علی گلی شو اوس بچیا تا سو حدیث ہو گئی چے دریم نمبر چم سر چکم ٹاپک دے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد کی درخواست اور سلورم نمبر قریش کی تجدید صلح کی ناکام کوشش ددی بچے ریڈنگ وہ کہیں زان بچے بچیا پدے بانے چلے دا بفو کہیں
را روان چې کوم ټاپیکونه بیا مونږ دوه ټاپیکونه به انشاءالله بیا وایو. هغه دوه ټاپیکونه چې هغه دا دي لشکر اسلام کې روان کی ابو سفیان کا قبول اسلام د دې چیرې بچیا ریډنګ وکړئ. دا کوم دوه ټاپیکونه چې ما تاسو ته بیان کړو په دې کې دوه سوالات چې دا راغلي دي. په دې کې اولنی جامع سوال راغلی دی، هغه دا راغلی دی پین نمبر زمون سر چې دی هغه 34 دی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قاسم نے قریش کے سامنے کیا شرائط پیش کی؟ پین نمبر چې دی هغه 30 راوڑ ہوئی. پدی کے اولا نہیں کر خچکان دا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قاسد قریش کی جانب درجہ ذیل شرائط کے ساتھ بھیجا. بیا دا غدری شرطوں نے دی غدری شرطوں نے چھ با بوڑ بانے بات استلی کے لیے دی او دا غدری شرطوں نے پدی کتاب کی چنے نے بیان کرے شوی نے دری سٹاروں نے چرے دے تداری کرے شوی نے دا غدری وان سٹاروں نے چھ بچیا دا چرے دا بوری کے دویم نمبر سوال زمون سره په مختصرو کې دی هغه دا دی پین نمبر زمون سره دی 34 قریش نے صلح حدیبیہ کی تجدید کے لیے کیا تدبیر کی؟ نو پین نمبر زمون سره چې دی د دې جواب په 30 کې قریش کی تجدید صلح کی ناکام کوشش. پدې کې دویم نمبر کرخه زمون سره چې کوم ده انہوں نے بجے چې قریش نے ابو سفیان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس صلح کی تجدید کرنے کے لیے بھیجا. زو امید ساتما چې ان شاء الله العزیز تاسو بچی دے پدے سبق باندې فوشی بچیا تاسو بد دے ٹاپکونو چرے ریڈنگ بو کئی او دا ریڈنگ سر چرے بچیا دا تو سوالات چرے پخپلو اسلامیات و کافیانو کی بولی کئی. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.